د خبرې مطلب دا دی د پښتون تصویر به سپین شي خړې سترګې خړ سرونه چنګې داړې تور مخونه د وحشت تیره غاښونه لرې نه د شاهده چې د جامو سره مات شي زه یې وینم شاهده چې بدل به د حالات شي د خبرې او د سر سړي مړه کړل قاتلان په سړکونو باندې ګرځي په قدم قدم ناکې او پاټکونه د وحشت او د ظلمت په دې تیاره کې څو بصرې دي پړقېږي لمبه کېږي منظوري شعور لرونکي راته ښکاري دوی به ساتي د وطن د غرو ګلونه خپل باغي باغي شاهد ته مې دا وایا منظوري شعور د عام کو په ولس کې دا مغروره ککرۍ د خاورې مشه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام مې ډېر په جبر کې روان دی او دې سړي خو دا ټوپک داسې نیولی ته به وې په سرینګر کې روان دی که وحدت را کې پیدا شي موږ دنیا نشي وجلی عیسایان ټول دروغجن دي دوی عیسی نشي وجلی دا حامان قارون پیرونم یو موسی نشي وجلی زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلی زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلی چې پرونی قتلولم نن په خپله وار خطا دی دا وطن د ظالمانو قرارګاه ده هر ظالم یې د خپل دور چنګیز خان دی دا وطن د ظالمانو قرارګاه ده هر ظالم یې د خپل دور چنګیز خان دی د ظلمونو انتها د په هر لوري په دې خاوره د اورونو بارانونه مړدکو یې د هر غر سینه څیرلې هر یو کاڼه یې د زړه په سر چاودلی ټکېدلی دوړېدلی رجېدلی په وجود یې د مرمیو نشانونه د مرغیو جالې سوي دي سکاره دي د مرغیو جالې سوي دي سکاره دي د چینې اوبو کې زهر د بارودو د چینار له هره خاخه وینې ساسي د کتو دي د نخترو پرهارونه د چینار له هره خاخه وینې ساسي د کتو دي د نخترو پرهارونه هرې خوا ته بوږنونکې خاموشي ده د خبرې او د سر سړي مړه کړل قاتلان په سړکونو باندې ګرځي په قدم قدم ناکې او پاټکونه د خبرې او د سر سړي مړه کړل قاتلان په سړکونو باندې ګرځي په قدم قدم ناکې او پاټکونه د وحشت او د ظلمت په دې تیاره کې څو بصرې دي پړقېږي لمبه کېږي منظوري شعور لرونکي راته ښکاري دوی به ساتي د وطن د غرو ګلونه خپل باغي باغي شاهد ته مې دا وایا منظوري شعور د عام کو په ولس کې دا مغروره ککرۍ د خاورې مشه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه هغه په خپل حسن مغروره جنۍ د مینې غم کړله رنځوره جنۍ په خپلې لور مې سبق ځکه ووې خوښه مې نه وه بې شعوره جنۍ په خپلې لور مې سبق ځکه ووې خوښه مې نه وه بې شعوره جنۍ هغه د هورو نه چې هم ښکلې ده د چا په کور کې د مزدوره جنۍ هغه د هورو نه چې هم ښکلې ده د چا په کور کې د مزدوره جنۍ د خپل باغي باغي شاهد سره ځي په قام مینه او باتوره جنۍ بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام مې ډېر په جبر کې روان دی او دې سړي خو دا ټوپک داسې نیولی ته به وې په سرینګر کې روان دی درجار دې شم دروا مخله خماره مازیګره ای ښکلیا نازولیا مزیداره مازیګره یو شور مې کړې اتڼ مې کړې سندرو ته مې ګډ کړې ستا خیالو چې به تېر شم په قلاره مازیګره یو شور مې کړې اتڼ مې کړې سندرو ته مې ګډ کړې ستا خیالو چې به تېر شم په قلاره مازیګره کورونه دي کوترونه دي خو ټول راته قارېږي زه څومره ډېر ځورېږم ستا د پاره مازیګره نشه یم زانګېږم ټالۍ خورم غورځېږم ما کلک غېږه کې نه سکنه یاره مازیګره نشه یم زانګېږم ټالۍ خورم غورځېږم ما کلک غېږه کې نه سکنه یاره مازیګره زه ته ورته یاران راټولوه په خپله غېږ کې د رسم به شاهد یم په لاره مازیګره دا حالات په خدای بدل کړي دا حالات په داسې نه وي ملنګه
دا حالات په خدای بدل کی دا حالات په داسې نوي تورش په برون سبا شي مازیګر به په خندا شي او یو وخت به داسې راشي دا حالات په خدای بدل کی دا حالات په داسې نوي نه به بوره د چا خور وي نه به کونډه د چا مور وي د انصاف توره بسروي د ظالم تخ به نسکور وي ټول مغرور بوتان به مات وي هغه سپین وي او کوتور وي چې جونګړې په غورځنګ شي محالونه به راړنګ شي دا حالات په خدای بدل کی دا حالات په داسې نه وي دا به بل شان انقلاب وي دا به بل شان بدلون وي دا به بل شان لاریون وي دا به بل شان پاسون وي دا به بل شان منظر وي پاس اسمان به ورته ګوري پښتانه به په لخر وي ټول جهان به ورته ګوري پاس اسمان به تماشا کړي ټول جهان به تماشا کړي دا حالات په خدای بدل کی دا حالات په داسې نه وي د تورمخ د شینسترګو زور وبشو د تورمخ وار براشي په خزان وهلې خاوره ګلورین بهار براشي په خاموشي کې د بلبل چغار براشي دا د لوی لارې سر ده ورته ناسم یار براشي بیا د امن سوشي بیبه د باران دلته کې وشي دا میرې بټولې ګل کړي ګلدرې بټولې ګل کړي هغه تور تصویر بس پین شي هغه اور تصویر بس پین شي چا په وج زور تور کړي په وج زور تصویر بس پین شي د ژوند مننه چا په وج زور تور کړی په وج زور تصویر بس پین شي د رڼا سیره بخیږي د ژوندون تصویر بس پین شي د خبرې مطلب دا دی د پښتون تصویر بس پین شي د خبرې مطلب دا دی د پښتون تصویر بس پین شي خړې سترګې خړ سرونه چنګې داړې تور مخونه د وحشت تیره غاښونه لرې نه د شاهده چې د جامو سره مات شي زه یې وینم شاهده چې بدل بده حالات شي ډېره زیاته مننه بس یوې جنډې د لاندې ګټه ستا کا ووایه کنه دا اوس بنده دي ته ولاړ کابل جان لمبه لمبه د شین کونړ په وینو سور د خایستونه د سواد سوي باجوړ په وینو سور د هر وزیر په وینو سور د هر داوړ په وینو سور د زب سو یوسفزی په وینو سره دی هر کاکړ په وینو سور د جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کوټلا په وینو سره د خړ خیبر په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي په خبر په وینو سور دی زب سوک یادوما لراو بر په وینو سور دی چا چینار په ګولو وشته چا ګودر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی که وحدت را کې پیدا شي موږ دنیا نشي وجلې عیسایان ټول دروغجن دي دوی عیسی نشي وجلې دا حمان قارون پیرونم یو موسی نشي وجلې زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلې زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلې چې پرونی قتلولم نن په خپل وار خطا ده د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما ده د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما ده